تیرہ جمعہ دا حج مطالب بیان میں شروع کرے ہو لکہ دا میاشت دا حج دی او پڑیر مسلمانانو دا اللہ کرم و فضل شوی دی سو حج دا روان دی او سوخت لی دی زمانوں انسان چی حج لزی زمان دا ملک و دا پاکستان نو دے عموماً تمتو حج کئے تمتو حج دے تاوی چھے اوپا یو سفر کی عمرو کی او بیا ور سر حج بو داغی طریقہ دے کی سڑے ایئرپورٹ تلار شی نو پا ایئرپورٹ کے دے خپل جامع گنڈل لرکی یو دزان نیو دوس پید سادرون تو کی غیت احرام ہو بہتر ادادا چی سڑی دے کور ندی نو کور دے دے خپل غسل کی نو گنا دے کٹ کی زیادی ویخت دے لرکی او چی چا سرے دے کاروبار شوے دے او دادا سوچ دے چی دادا ما تسر اوڑی دلینی اگی سر دے خپل لیڑ دیر صفا کی کدھا چاہ پہ پیسی پوری دے قردون دے خلاص کی اکا معافی دے اگواری خپل و تربوران و رشتہ دارانو کے اکثر خلق کیوں بل سر زیادے کمی بیشے کئی اگی ندی معافی اگواری او چکل دے پور نوزین و بہتر دادا کی او دور اکاتا نفل کی او خد آدھا کہ دے کوٹے تنن او زیداد پسے کنڈو لگئے ایس سو کم نہیں او دے دو رکاتا نفلو کی او دا نفلو نفس دعاو کی تھی اللہ زبا یولوی سفر زبا او دا سفر خدا استاد رضا دا پارکو لکہ دا شیطان تڑکتا وسوسے چے کہ حج باوکے او چرازی خلق برتاجی سے ہوئے او چاچی مخ کی حج کری نو دا غلط دا وسوسا چی کی منا خلق کوئی دیر جنے اکڑا او چی راشد کا خیری خلق برا تر غالو دیو سیرے برا تا چی او دوی دوم دام بی او خیرات بی او دا نیتو نو دا وسوسے انسان تا اچھو لگی گی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ اخیر زمانہ کے بعد خلق بحج دے لگی کہ خلق توقعی کی مقبر حجنا اکڑا او زلیر نیک سارا او سوک پہ حج دید پارا گئی کہ دلال سے مچکرو لگو نو سیلو کم او دا غزیسی پتو ربیا کم خلق ہوتا او بعد خلق پہ داسی بھی جہی پہ حج گئی صرف دا اللہ دا رضا دا پارا چی زمانہ پلوی اللہ رضیش نو چی دا دور کاتا او کنو اللہ تعالی سجد کوئے خدا شیطان زمان غٹ دشمن دے او ما پسے لگے دلے دے او ما تب غلط سوچنا او غلط وسوسے چاہیے او خدا اجدہ حج ساد پارا کو مندہ تو ما تا شیطان سا غلط سوچ او فکر وسوسا چیز ما تے توبہ دا روانے گم خدا یا کور بال بچ پریدب دلی بطے حفاظت کے او زمان پا پدے سفر کے خدا حفاظت کے او رب العالمین کہ غلط نیتونا او غلط سوچنا راضی دا غیر زمان پی خواہ بیا با دا کور دا بندیانو نے اجازت والم دا کور نبو دی نو مومن ہم دا سیلی دلی دی چی دا خلق جاڑی خدا ورپسے جاڑی لونا جاڑی مول جاڑی بچی جاڑی ولی لکھا دا چی دا جگ دا روان دی دی خدا خدا رضا دا روان دی خوشحال شے شکر روان دی جستا دا کور نے او بندہ بیت اللہ لدن ما شاہر او استاد پورن او بندہ در رسول اللہ مبارک ملاقات دے دی شکر نو باسے او خان تو خال اچھا او دا پور خد او بچی دے اللہ تا دا شکری منز کی کہ دبا دا بیت اللہ خوا کے لئے پدا واقع دے او دبا مدینہ منورک کے در رسول اللہ مبارک پر مخ کے مسلامون کیا دے گا نو دا تا دو بیت اللہ تا کو بسے نہیں آگا کسو کراچے تزی میاش کے ملارشی آل تمہیں زورے لکھو پر پسے نہیں جائے سختے لکھو پر پسے نہیں جائے او جید اخدے کون لدین اپا غلط سیز باندے اپا جڑا اپا گولا باندے اپا تی دا خشے ندے نبی علیہ السلام فرمائی کہ سڑی دا کون ہونی پا خوشحالے لکھو پر پسے
او چې خدای به چې خپګیږي به د حج څه ده او دیم جاری کوس کټو ستا کوي او خدای خدا قصه جاي اسی وته زار خی کی ګل در په کپه ما نن کې خو خوشاله او دیم د قصه کټو ستا کوي چې د خدای تزار ته مې ګوره خدای ته تاسو ډیر زیات خپه نور د میان دان د پیو خبر نه ده موږ د پاتا نو دا ټوس کې ټوس ته دا جلاګانې دا په شریعت کې ګنا ده او خبره نه ده نیک فاله سره ده بد فاله سره ده موږ ده کور نه نو چې بیا لاړ شي او دوستان ته وتا د کلی نو زیو سره او په مخه خو ته خیر په شریعت کې لري ګنجائش تا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کله عمرې لته نو حضور پاک سره جلب کړی لگ و سر دا کلی نا ہوا تو او بیاو تا رسول اللہ مبارک فرمائی ورے روکے پا دوا کے بیر دائی دینا دا معلوم بیگی کہ عجیب اج دا دینو لگ جلب و سر دولش بخنیت جشن دا پارا نا او دا مورتا ویلی سی ما پا دوا کے آت سارا او دا معلوم بیگی کہ دا جی دوا قبلی حل دا جسو دی او دا معلوم بیگی وی سړین در کوټی سړین دوا وختي دا دې ګوره حضور پاک دا وګور سه په دوا وا ممته او رې تا تا هوکه زمارونو بیا یې کوټ ته بلار شي چې کوم زیات سامان دې دے هغه په پپټ آل ته پټه لګی دې ټیکټ بدل در کې واه سامان په پاره پټ اور کې او حرامونه پاسپورت او ټیکټ او پیسې با تزاد لګی دا ریس په مرحلې کې د اړې نه فارغ شه نو ال دیو بیٹری ګروپ د انتظارګاه هغه انتظارګاه ته بلار شه نو ځل ته د امبلی دی په تعالی خپل کافی دی ال ته چار ادم او کو دسو کا او بیا ال دیو جماعت د دیوی په یو کو کې ال ته بنه نه وځي او خپل جامع به وبا سه او د احرام دو صدرونو نه ځان نه تاو یو بلک کې لګ او یو بد کمیس په دې ځان نه تاو کې او سربا پټکه دی وکلا تا نیت نه کړې او دوړه کاتا د حرام په نیت په یو دوړه کاته منځو کې هغه د مسکی په لوی رکعت کې خدای یو هل کافرون او په دویم کې با قل هو الله احد وې او چې دوړه کاته منځ دې وکړه او سر باندې پټګړي نو دا غي نه پس سلام دې وګرځاو نو دومره نیت وکړو او دا سی به وګه یا الله دې دومره نیت وکړو الله ماته احسان کړي او قبول کر رہا ہے اللهم انی اريد العمره فيسر حالي وتقبلها مني خدایا سانه کی او قبول کی او جنانیت کو کی در بسر طور کی او دی بزر لبیک شروع کی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شريك لك لبیک ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك خدایا ساتھ حاضر ہے یا ذل نبی یا در حاضر ہے یا اللہ تا حاضر ولا خدای تعالی شریک نشتا خدای ټول صفاتونه دي تعالی پار دي او چې څومره نعمتونه ټول ستا دي بادشاہي هم ستا ده او خدای تعالی شریک نشتا دا لبیک په حضور درې د لقام او که خدای هغه دې پټو وي په زور باندې وای او سړی به بالکل په زور وای بد قسمتی ده مونږ دادا چې مونږ په لوبو په غانو نه شرمې مونږ په چوغو نه شرمې او مقبل لبیک شرم حدیث پاک کی راضی رسول اللہ مبارک فرمائی کہ سوک لبیک وئی نو دسر دا ٹھوڑ کانی پوٹی لبیک وئی در زمکی دا ختم دو پورے زمکی دا ختم دو پورے ٹھوڑ کانی پوٹی لبیک و سر وئی نو دا پا ارگونو کی رگونو کانی پوٹی تاستا دا وجی لبیک وئی نو دا اغیب سو داستا پتل کی نکلی گئی اور رسول اللہ مبارک فرمائی کہ سوک لبیک وئی او دا کمکانی بوٹی واورے دو قیامت کو رد بدل دخلے پا دربار کی گوئی گئی دا دیر ریش شید لبیک پدہ اللہ خوش آلے گی صحابہ بے لبیک و سعدیک لبیک اللہم لبیک لبیک و سعدیک دا وے سر جاتی وے لبیک بے عمرتین دا بے ملائیمیت دیو گونا یا کدہ حج بے لبیک بے حجتین باہر کے فنور الفاظ کو کہتا ہوا تھا تو یادوری میں شی مناسب نے کہہ رہا تھا وہ یعنی بھائی صحابہ بلا بے کے نور الفاظ بھی اور رسول اللہ مبارک کا زباد الفاظ کو ثابت تھی نو لبیک وائے بس اس کے چا سر مقام کہ گے نو لبیک وائے
او بیا دا غیدا پل سمر حلیف پا پاس بودنو مغرون مغرون لگئی اب اغی اغا سان دے اس نو خلق ایغا سے بتم کے لبیک بجانی ساتے لاو بشے او بیا با بسونو کی تاکو کی نئی او نیت با مکی مکرمی تبوی چی مکی مکرمی تاو رسے گی پل بیلڈنگ تا بدی رسے بیلڈنگ کی خب ایت مینان دان دبکا خب قلع پل سامان دی سبال او دان دمکا جزان خدما کے سامان سنبھال کے نبی او دس ہوگا دے درمیان کی کوشش کے خوشبو استعمال نہ کرے وہ احرام کی خوشبو نے استعمال ہے نقصان بنا کر کے وہ اختبا نہ اخلے سر وہ اختبا گری وہ اختبا گومنس کے ہم نہ پھر ہی بندہ دان نہ لا کر کے او خوشبو یا صابن باب نے استعمال ہے بالکل پرس کے بہتے گے مخ بنا پٹے سر بنا پٹے او خو کی وقتا سے چپل واچے جستا دا پیدا پردا اڈو کی پکت کاری او دا گیتے دے پکت کاری ما تا بودا تیر جمعویری دلی ون تو بودا شیخان شکل بدان دا جوڑ دے رسول اللہ مبارک نے تپوسو چھو وی کم یو حج پرا دے وی چی دلی بیک چگی پکیلو خلق بکی ساروی لائے او کم یو حاجی د خدای پنځ غوړه دی الله اکبر وی هغه حاجی د خدای پنځ غوړه دی چې د ببر ګیرو ببر سری دی ولې اوس خاطی دی راو الشعث الطفل هغه انسان چې ببر سر ببر ګیرو ځان په پاکاو او هغه انسان چې د هغه نه خیر روانې زیرو نک او کیچر دا د خدای په دربار کې ولې الله پر وے پرندو تاسو نوې انسان مې پیدا کاوه وګوره کنا سده پرې په بچی پرې په کور کې لري پرې په او په زرګونو ویلو بلا پیسې ولګولې او دل تمال را دي او دې دې وې تو تو ګور لې ونی رضا نه جوړ کړې دې ګیرې دا ګور خو دې ګیرې وی ګور حج دې باندې ګیرې نه الګه چې تو مرادر باندې خدای فضل او کرم کو نو ګیرې ولې نه پرې دې راګیرې پرې دا پیغمبر څنګه تا پرې دا خپل ښکارا وګورا وتا دیدا ببر سر او دا خیرت سجد او بیر تیزی او پزان نه دی لکه دلی و نو دا شیطان دی دا دا چاره پر پر دی یو الله استاد پر دا استاد پر نو الله دا عرفات په میدان کې اعلان کی گواهان کې دا بیٹول پر جو رسې کی مکی شریف دې سامان سنبال کې یو پټه مونږ خلک دې میانه و ته یغه کې خپل پیسې کې دا په دې نان سره پاسپورٹ کو بدن مالک والی کو جیدہ کہ دارے نہ مخلص پہ ٹکٹ بدن سر اپل سب پال کے دا مالک گاڑی بدے رسید پل پل دیکھتا دارے بنا غیر بیغم ہو سے گا کہ خب قلا سے نبیہ و بیت اللہ لرواد شہ جمعات پہ کم نمکی مکرم حرم بدے لارا پکی نور دا واگان اتفا بتا تو دیادی نشی علماء لگی کہ کم وقت دا حرم حدودات رازی لجدین روان کو دا حرم بحد ورن نو دے دا حرم حدودات مال دیو دوا دا یا اللہ زما بوخی زما د پښتو کې دا کوم کتاب ته تیار شي خدای زما بوخی زما ډوکی زما سرمن زما وجود زما بچی خدای د دوزخ ته ور غرا او چې کله د مکی باندې وی نه نو بیا به یا خدایا په دې مکه کې مال خپل جوړ راکا مال په کې خوشاله جوړ راکا مال په کې رزق حلال راکا او ما په کې خدای د بیمارو نه پاک او ساده عبادت پہ پکی قبول کا قرآن دا پختو دا واگانی چلتے ہیں دی او چکل پا حرم شریف وردن نشی وردن او دے نصر گیت کا تکا پا دروازہ کی وردے رو رو دوستر گیت کا تکا پلی چپلے خدا دا جی سکتے اور اکوٹے کو دیوی باغی کی سپلے وردے مخ کی حرم کے دسپنو دے خودو زینبو ناغی کی بخل کے سپلے کے خود محفوظ بردے وی اس جن کی حرم کی کار کی گی ماغ زینگر گھڑ دی سپلے جنے کے خودی نبیادہ جارو بخیر جار جنہ دے سپلے بدے نہیں سپلے بدے نہیں سپلے بدے نہیں پدے زان کوئی کا کہ کم لینے سے اپنے پرے ہو دے بس پدے کوئی شیشی ذرا تا سپلے بنی نہ دا ٹکڑے یو مولا بندی کو دے بھی پا بودے کے ساتھ لے واچوا نا لسپل پور جوڑا کا اگے دیو غاڑا کیا بندی واچوا غاڑا کیا واچوا بس اڑو غاب نا بخلاس
نو چې سنگ رو رستر یې کتا کتا کا کدا سي دي نو بیت الله د ور نږدې شي نو یو سایه دې رستر کې چټه کا نو چې لو به نظر دې بیت الله ور پرې وته الله دعا کوي نو چې نظر دې پرې وته نو الله اکبر الله اکبر الله اکبر ولله الحمد او بیا بدا سچت کے تخت حمد دوئے در رسول اللہ مبارک درود شریف بوئے او خف شوق کو جالاو تخت دعا گا دوا بعد خلق کی سرگی دینی رب بولے دا پا شریعت کی نشتا سرگی میں سوک دین گئے ار سونا تک وہ وقت واقعے گنیمہ کے انڈکے نشل میں انڈکے ہوئے یا خدایا دے لول بیت اللہ تم دواؤ کا ہوئے یا خدایا دے بیت اللہ لنور مزد ورکے خدایا دے لنور شرافت ورکے دل نورم احترام ورکے او بیا بیا خدایا را دی وسم اللہ ما ولا بیا بیا را ما تاسو تیر جو مویلو جی بیت اللہ تا دل بید خدای دا فضل ننکی تا دا خدای فضل اللہ پا خبال فضل دی را وستم او خدای بوری دا نمون بید المکا خدای بیا بیا بنا او جا خدای تا یا اللہ جد بپا چار صدو پی خور او تورنزو کی ویمونس کو ماہ محمد کعبی شریف بلور کو دارا کعبر دا مقام استاغ کور دے ان اول بیت مودع للناس للذی ببقا مبارک و خدا للعالمین دا غڑن بی کور دے کی قرآن کے اللہ وی برکت دی دے و دا ہدایت دو اثر تشم و ذریعت فی آیات و بینات و مقام ابراہیم دا خدے دا ہدایت و دا خدے دا کرم و دا فضل نخری پکے او مقام ابراہیم دی پکے ومن دخله کان آمنا تو کی ورتا دل شو محفوظ شو و امن شو خدای تعالی دی نو مال بدل امن راکے دا گناہ نہ بمرا کے شیطان نہ بمرا کے او دا مخلوق خدا نہ بمرا کے نو جے دعا دے روکلا نو کدا مانز تے مو کے نہ پل مون بو کے او کدا طواف وقت تو مستلا تے مو نو بیا خمد دار ورشا او چی سنگا حجر اسود تا ور مخامخ شی نو بیا بدا خیو دختا رکے تا دا عمرے نیت کرے دا عمرے عمرہ دو سی دو ندی یو طواف او یو سعی صفا و دا مروہ نو دا خیو گا بخت آرکے او دا لنگ بری والی او دا سادر بپدی کسو گا وروا چے دیتا استبا و اپارا بے کے دا با دا طواف و وارو چکرو کے دا چلکے دا علا چا حجر اسود تا یو قدم دے پچ نو چی کلا بیا تا حجر اسود تا مخامخ شے نو نیت باو یعنی یو یو قدم مخ کے بنیت ہو او کله کې وی په خله نه وی پروا نه تا او په خله وی نه دا به چې الله دا عمره چې ما ته نیت کړی دا غیر ثواب د وچا کرو نه ته تیرا تا سان دی په ملي کې نو دا وو ګونو برابر بلا سن حجر اسو ته محمد کې د استقبال نو بیا به دا را کته کې د سینې برابر دی لګ برابر حق ته کې د سینې برابر ځکه حجر اسو دا د انسان د سینې برابر د زمکه نو چت دی نو بیا به بسم الله الله اکبر ولله الحمد والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حجر اسود تماما نو لکی بدا سرا وجل کہ امام پا حجر اسود دا لاسود کی خودل او بیا بیس کل کے نو پاکی طرف براوانش نو پڑھول وہ دریو چکرو کی بپا لوانی کے مٹے بوے مٹے بوے قدمون با جخ جخ ایک دے او دا خپل اولی بوے او مٹے بوے لکہ سمجی چاہتا خپل طاقت خائی بدا سے انتاب نو جی بیا حجر اسود تراشے نو حجر اسود او مها بخشی تینی پوری بلا تجد کے بیا بے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد اولے کی برا وجہ لکھ ما پا حجر اسود خوزی نو خل بکی لا سنا نو پڑھن بو دریو چکرو کی پالوانی کے او پر وستانو سلور چکرو کی پالوانی نشتا او پڑھن بو دریو چکرو کی دن پالوانی یہ رشوہ نو خیر دیو وستانو کی بے خزانہ کے دا سنت دا پروانی تا کئی رشی کو کوشش بگے کہ اوکے نو چی وہ چکر پورا کے لئے وہ چکر بیا در اسلام دا حجر اسود ہوگے نو بیا با لگور مخش مقام ابراہیم نشا تبا دورا کا واجب تبا او کا انت رشو زیدت نمیلاوی دا نو بلدے نکول شے دورا کا نفت دا واجبات دا تواف دا دورا کا تنیت کو لکی راوالا بدام کا تیدہ نو اگے کی کولمبی کی قلیا یو حل کا فرور او پدوی کی سور اخلاق یا نو سورۃ النبی نشی دا بوے نو دا ستا تواب پورا شی نو بیا بعد اللہ تو زمزم باوس کے زمزم رسول اللہ مبارک فرمائی تم را اس کا جدا پختے پر او پڑ سے کو ال تک کوشش کو یہ زمزم مسقا دو قسمت گلری کے یو یحیو بوی او یو تازو
نو سړی ګرمي نو اکثر یې اوس کې نو زکام ورته وي نو دا غځي نو زکام بیا کوئی زر نه کوي نو لګي احتیاط وکا یخ مسکه تازه او که یخ اسکې نو لګدا دمکا چې هغه ګرقاو دې ختم شي خیر دې فوري ساعه ته لازم نه ده لګدا دمکا خپل قلال نو بیا به صفا مروه تلار شي نو چې بیا صفا لده نو بیا به حجر اسود ته مخامخ شي نو د حجر اسود هغه استلام به یو ځل بیا وکړي نو چې کله صفا ته وخېږي نو بیا به نیت ته سعی وکړي چې الله د عمرې چې کومه سعی ده د هغې د نیت کو او کدا آیت ته ویل چې نو ډېره ښه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم کله صفا ته وخت دی او فرمایل نبدا او یا ابدا او جب نبدا او وایا فذال ابدا بما بدا الله به په پښتو کې وایو قران شریف کې الله سن شروع کړی دا غي نه شروع کو او کدا آیت به خدا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر علی نو بیا بلا پورته کی دوا بو خلق وال تنبی ال تصفا ودری کے استلام تے استلام نشتا تھا دا دعا دا قبل دو زیر دوا بو نو بیا ب مروا تے روان چھ نو شنا راڈو نے دی جاری میں اس دی منڈا وے لگا ون نے منڈا حزب نہ ہو یو سالی بو وے نو چھ مروا تورا سے نو بیا ب بیت اللہ تمک کی بیت اللہ نہ کاری خدا سبون دا کر پنے پتہ لگی نو ال تب بیا دوا کے نو بیا ب روان چھ دکتور اڑو نو دست منڈا او داس عام چال کر منڈے رکھے دنا او نور بابا عام چال دے او خزب منڈا نہ وئی چے مار صفا کرا چ دو چکر اس نو شروع دا صفا نشوا او اختتا میں پ مروا باندې کی او صفا باندې دعا دا او پ مروا باندې دعا دا او د شنور اڑو نو اس کے دیکھن دعا قبول دی او باقی دا صفا مروا پ میں اس کے خزے کردار جی سڑی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير او طواف بجدم ذكر كيف تقول لا اله الا الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم طابت الجمعه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم دواء استغفار وايا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دعا گانے کدو کوندو کے بعد کتابوں کی دعا گانے کے پمانا پے کے خیر کتاب میں پیش او جی چاہتا تکلیف ہونا رسے او گنی نو جی پدڑے کی کمی دوا دردی نو کوا طواف کے خدے دوا قبل ہے دس تو عمرش وا خلاص اس وقت او جی دوارا کہتا پھر یہ شکریہ نہ پنو کلا حق نہیں پروا نشتا بیا بلار سے او بلار بسار ہوتا ہے جی سر اخر ہے او پل بلڈنگ دلار سے حرام نہ دل لے کو لامبا او پل جا میرے واچ دا عمر اس کو وقت سرائی توافق نہ کوا اس طواف سان دے پکڑو گٹلو جا مو کے پے دا قدی حجر اسو سر نیت بول وہ چکرے ہر چکر کے حجر اسو جے دین او اگے تے استلام بول او دا اگے نفر دو رکعت واجب بول بدا کوا طواف نہ دے کوا پنزو طواف نہ بہتر دی او حدیث کی فضیلت را لے دی او نبی علیہ السلام فرمائے جس کو طواف کئی یو قدم جتے یو بل قدم ایک دی نہ خدے پیو یو قدم گناہ رجے او پیو یو قدم بولا خدے درجے بولا او دا صفا مروا دا منڈے دا دا حضرت حاجرے یا حاجرے بی بی حاجرے او حضرت سارے دا دا بی ابراہیم علیہ السلام دوارا بی بیانے حضرت سارے مشرا بی بی دا او حضرت حاجرہ دے کشر بی بی دا کشر لقتے بچے ورکا اسماعیل علیہ السلام نو دا دوارا بی بیانے نو بل سر جگڑے نو بی بی سارے اسامو کچی دا مما سر یو دے نو سے اور ایک کی غٹ قربانی ورکڑے ہوئے ابراہیم علیہ السلام نے خیال بخا ولی کہ ابراہیم علیہ السلام ہجرت تو کدا خپل وطن عراق دا بابل خار دا غرنگ دی ہجرت تو کو دا عراق دا بابل خار ابراہیم علیہ السلام دی خپل مول بلا تر دوران تر قتل دی مر سب رے او دا او ډیر بیا قربانی ورکلا ابراہیم علیہ السلام به خیال ساتو نو هغه دا الله سره مشورو کړ الله سو کما ویلا قد او دا بچی دی راوان ذرا تے انتظام برابر نو زان سره یو مسجد را واری تے لو بو لگا ہوندے او سر اگر ستوان متوان او خدا خوراک سامان او بچے او خدا را